د امریکا د بهرنی چارو نوی وزیر وینا ته که وګورو، د افغانستان په اړه د ولسمشر جو بایدن اندېښنې بیانوي. ولسمشر بایدن پخوا هم ویلی وو چې د افغانستان نه به په مسؤولانه توګه امریکایي پوځیان راوباسي، او ډار به ترلاسه کوي چې افغانستان بیا امریکا ته د پخوا په څیر کوم خطر نه پیښوي. دلته امریکایان د عراق نه د تجربې نه ویره لري چې د امریکا د پوځ راوتلو نه وروسته د امنیت خلا پیدا شوه او داعش غوندې ډلې را پیدا شوې. نو بهرنیو چارو وزیر بلینکن خبرې په دې معنی دي چې ولسمشر بایدن مطمئن نه دی چې د پخواني ولسمشر ټرمپ او طالبانو ترمنځ امضا شوی تړون دا تضمینولی شي چې افغانستان نه به امریکا ته کوم خطر نه پیښیږي. او همدغه راز ولسمشر بایدن دا هم غواړي چې په افغانستان کې د تیرو شلو کلونو لویې لاسته راوړنې حفظ شي، چې د طالبانو سره تړون کې دغه راز خبرو هیڅ ضمانت نه لیدل کیږي.